السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملگرو زیم عمر غنی او تاسو ګورې عمر غنی عمر یوټیوب چینل ملگرو نننۍ ویډیو در سره د ملم جبې په حواله سره شیر کول غواړم ډیره زبردست علاقه د ټوریزم د پارا سوات ټول خولې ده کوم ملگرو نن سبا چې کوم د ملم جبې کم خایس ته او د ملم جبې چې کوم روډ ده او د ملم جبې چې کوم التداغو چې کوم د ریټ کوم ارزانواله نن ملګرو دا بالکل یو زیته هم درسي پټو ورزن کې پسواد کې نو ملګرو نن بر سره د منم جبی د روپ په حواله سره زبردست ویډیو شیر کوم کا ویډیو خو خشي د ملګرو سره ضرور شیر کړئ لایک کوم کوي او تر اوسه پورې کتا سو زموږ د یوټیوب چینل عمر غنی عمر نه سبسکرایب کړئ نو زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ او وسره د ګنټې نشان وای چې تاسو زموږ هرې و نه ویډیو په وخت باندې دررسي ملګرو نننۍ ویډیو سره د منم جبی په حواله سره څنګه چې تاسو ته ماوي شروع کوم ملم جبا ډیره زبردست علاقه ده د ټوریزم د پاره په سوات کې دا داسې علاقه ده ملګرو چې دې ته روډ هم ډیر زبردست دی تاسو لیدی شئ دا بالکل تاسو د وړاندې دی او دا د نورو علاقو په حساب باندې د مینګورې نه نږدې هم ده لکه که تاسو کالام ته ځئ نو هم تاسو به ډیر په مشکله باندې رسئ د کالام تاسو ته پته ده چې سیلاب راغلی و پروس کال د هغې د وجې نه ډېر غټې روډ کې ډېرې غټې مسلې راغلي دي پولونه هم ارتو شوي دي نو که معمولي ځای وي نو رش پکې جوړېږي دا بالکل اوار روډ دی او بالکل په دې کې رش هم نشته او که تاسو ویزټ کوئ ټور کوئ نو زه درته وایم چې بهترین ځای چې کوم دی هغه ملم جبا ده د ملم جبې هلته د اوټلو هم ډېر ښه سیسټم دی بالکل په رعایت باندې به ستاسو سره چې کوم دی هلته شپه هم کېدای شي او هر څه بالکل په صحیح طریقه باندې دي ملګرو د ملم جبې که تاسو ویزټ کوئ نو بالکل تاسو ته به معلومه هم وي خو زه تاسو ته وایم چې انشاءالله تاسو به په یوه نیمه ګنټه کې ښه په صحیح سلامت یا زیاتو نه زیات که ګاډی کمزورې هم وي کسان پکې زیات هم وي نو په دوه ګنټې کې تاسو ملم جبې ټاپ ته رسیدای شئ ملګرو صرف کوشش پیدا کوئ احتیاط پیدا کوئ که چېرې تاسو دا غاړې راځئ او تاسو ډیر د بریک استعمال مه کوئ ځکه چې بالکل دا چړایانې دي نو کوشش کوئ چې دا په سیکنډ هینډ سیټ په دې سیکنډ هینډ ګیر کې تاسو دا ګاډی راکوزوئ ملګرو بله خبره دا کوم چې کله تاسو راځئ نو مازیګری ټایم د منګلور نه والا تر د پیزاګټه پورې دا رو بالکل جامې او ډیر زیات رشي ځکه د خوازاخیلې نه او داسې د دې دغه ډېر زیات ټرپک دی لوډ لږ روډ تنګ دی نو تاسو مهرباني وکړئ چې تاسو کوشش کوئ چې د مازیګر نه مخکې د دغه زیګې نه راوځئ نو تاسو ته به مسله نه وي که تاسو د ماښام نه وروستو رالئ نو بیا به تاسو ته ډېر غټ مشکلات وي ځکه چې روډ به جام وي او ډېرې غټې ستونزې تاسو ته د ټرپک په حواله سره راتلی شي ملګرو ډېره زبردسته او ښایسته علاقه ده او تاسو ته بالکل ټور کولای شئ د روډ حالات هم تاسو لیدلی شئ زموږ کوشش دا چې موږ خپل سوات پروموټ کړو ملګرو نو تاسو که د سوات یئ نو بالکل د دې ملم جبې نه هم خوند والئ که څوک د سوات نه بهر دي نو ملګرو هم په سوات کې یو بهترین ټوریزم سپاټ دی تاسو دلته راتلی شئ او خپل ټور سره د فیملي ښه په اسانه باندې ادا کولی شئ ملګرو دا ده زموږ د نننۍ ویډیو که د نننۍ ویډیو ستاسو زموږ خوښه شوي لایک یې کوئ او د خپلو ملګرو سره هم شیر کوئ او که چېرې تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ د یوټیوب نه زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ د بلې ویډیو پورې موږ نه راکړئ اجازت دا الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو